سردار محمد داود خان د افغانستان په معاصر تاریخ کې هغه څیره و چې په شلمه پیړۍ کې د افغانستان په روانو پیښو او جریاناتو لوی اغیز پرې باسه. دی د سردار محمد عزیز خان زوی دی چې په 1909 میلادي کال په کابل کې په یوه سلطنتي کورنۍ کې وزېږېد. د خپل منځني تحصیلات د کابل په استقلال لیسه کې سرته ورسول. په فرانسه کې د کور جوړونې یا مهندسۍ درس ولوست او د کابل په حربي ښوونځي کې نظامي زده کړې پای ته ورسولې. د په 3 کلنۍ کې په رسمي کار پیل کړی. په 3 کلنۍ کې د فرقه مشر مقام ته ورسید. همداراز په ځینو نورو ولایتونو لکه فراه، کندهار او ننګرهار کې د عسکري قمندان، فرقه مشر، نایب الحکومه، اعلی قمندان او د تنظیمه د رئیس په حیث دندې ترسره کړې. او تر دې وروسته د هیواد د کورنیو چارو د وزیر، د ملي دفاع د وزیر او د صدراعظم په توګه او بالاخره تر یوې 10 کلنې وقفې وروسته د افغانستان د لومړني ولسمشر په حیث وځلید. محمد داود خان تر 1970 میلادي کال پورې د خپل سکتر صدراعظم محمد هاشم خان تر سیوري لاندې کار کاوه. محمد هاشم خان د خپلې واکمنۍ کورنۍ له هسکې دونه تر 1970 میلادي کال پورې یعنی 10 کاله د صدراعظمۍ چارې په دغې لوړ اختیار سره اجرا کړې. په دې ډول محمد داود خان چې د پاچا محمد ظاهر تربور او اوښی هم و، له دغسې بې خنډه دولتي واک سره روږدی شو چې له هغه پرته ژوند ورته کیف نه لره. هغه مهال چې داود خان د لومړي وزیر په توګه وټاکل شو، 4 ورځې وروسته یې خپله کابینه او تګلاره اعلان کړه. د پښتونستان د مسلې حل او اقتصادي وده، پرمختګ او رهبر شوی اقتصادي پلان د ده د صدارت د دورې د تګلارې اصلي ټکي وو. د نغلو د اوبو د برېښنا دستګاه مایپر او د درونټې د برېښنا بندونه، د خان آباد، ګلبهار او پلیخمري د نساجي فابریکې، د سپینزر شرکت تاسیسات، د غوري او جبل سرات د سیمنټو فابریکې، د بریک جوړولو فابریکه او د لاسي صنایعو دستګاوې د داود خان د صدارت د دورې بریاوې دي. د همدې شان د بانکونو اساسنامې جوړې شوې. په خصوصي برخه کې پانګه اچونه د حکومت تر مستقیمې رهبرۍ لاندې عملي شوې. د 2000 په شاوخوا کې عصري ځمکنۍ لارې بشپړه شوې. د بګرام هوایي ډګر، د کابل او کندهار هوایي ډګرونه، د سالنګ لویه لار، د کابل جلال آباد لویه لار د ده د صدارت په دوره کې جوړه شوه. د داود خان د صدارت دورې 10 کاله دوام وکړ او د حسن شرق په خبره چې د داود خان په صدارت کې د هغه د قلم مخصوص مدیر و، په افغانستان کې چې هر یوه خښته ایښودل شوې په هغه کې د داود خان د ګوتې نښه وه. په 1983 میلادي کال کې د داود خان د صدارت دوره پای ته ورسېده او تر دې وروسته یې د 10 کلونو لپاره له حکومتي چارو ګوښتوب اختیار کړ. او بالاخره یې په 1922 میلادي کال کې هغه مهال چې محمد ظاهر شاه د درملنې لپاره ایټالیا ته سفر کړی و، کودتا وکړه او واک یې ترلاسه کړ. دغې کودتا ځاني او مالي زیان نه درلود او پخپله د داود خان په وینا یوه سپینه کودتا وه. د داود خان لومړنۍ وینا چې په حقیقت کې د هغه د حکومت تګلاره جوړوله، په همدغه ورځ د راډیو افغانستان لخوا خپره شوه چې د جمهوري نظام جوړښت، د رښتینې ولسواکۍ وده، د ملي حاکمیت واکمني، د خلکو د پوره حقوقو عملي کول، د بېطرفۍ سیاست، د پښتونستان د مسلې حل او د افغانستان ترقي او پرمختګ د دغه وینا مهم ټکي وو. د ولسمشر داود خان د دې دورې د اصلاحي او سیاسي اقداماتو له لویو کارونو څخه د لویو جرګې جوړول او په 1955 هجري لمریز کال کې د اساسي قانون تصویب او د ځمکې مالي قوانینو چې د ده د ولسمشرۍ په دوره کې جوړ شول. همداراز د مجرمانو او جنایتکارانو د مهار لپاره د پل چرخي د زندان جوړول، له جاپان څخه د تلویزیون د دستګاه پیرل او د هیواد د قانون پوهانو په لاس او د یو شمېر اسلامي هیوادونو لکه مصر، الجزایر او عراق د متخصصینو په همکارۍ د هیواد د حقوقي اړیکو د تنظیم په موخه د مدني او جزایي قوانینو جوړول او ځینې نور عمراني کارونه د داود خان د دغې دورې لویې لاسته راوړنې وې. داود خان یو هیواد پال انسان و. د غوښتل چې خپل هیواد د نړۍ د تمدن له اوسني کاروان سره څنګ په څنګ روان کړي. د تفریح او استراحت نه پیژندل او په ورځ کې به 14 ساعته کار کوو. د وتلي مورخ پوهان حسن کاکړ په وینا، د محمد داود خان ملي ارمانونه د پاچا امان الله خان ارمانونو ته او د حکومت د کولو طریقې د امیر عبدالرحمن خان او محمد هاشم خان طریقې ته ورته و. د سردار محمد داود خان د جمهوریت دوره په 1955 هجري لمریز کال د غوی په ومه د خلق ګوند په کودتا سره پای ته ورسېده. سردار داود خان او د هغه کورنۍ د اویا په شاوخوا کې غړي په جمهوري ارګ کې په داسې حال کې ووژل شول چې کودتاچیانو په ځانګړي ډول داود خان ته 2 ځله د مرګ او ژوند په همدې خطرناکو شیبو کې د تسلیمېدو وویل، خو سردار محمد داود خان تسلیم نه شو. د داود خان جسد وروسته له 4 لسیزو د 1909